دا صوبې سملی په خوانی سپیکر محمود جان پوجرډز شوې دي. مخالف ډلې په خوانی سپیکر پوجرډز کړې دي. په جواب کې د خوانی سپیکر د خاندان دا رقم ډزې شوې دي. د ډزو نه پس پولیس د پیښې ځای ته رسیدلې ده. د پولیس دړخه د دوانو ډلو ترمنځ مذاکرات کولو کوشش شوې ده چې څنګه سملا ځاني نقصان نه شي. د معاملې په خطر کې حل کول لپاره د ایساخیل مشرانو دړخه د روغې جوړې کوشش وکولې شي.